barul cu citatul e stațiile dacă te pierzi acolo. Până la urmă, da, stațiile mici, nu știu, viața acum. Eu am fost dar era arcata făcută asociera ca mi-o în partid de tasit și cam da da mijară pe da că seria tip partida ce era da vine dona candidat și are application work tot că bia are tarat pe uguri au sola pe sola candidat cu te jaiza wali nu da de sino ce că bas مثلا da ce pe că o casă galeu da sub pili nazimin pati și sub district member cea de sub election لڑاو کړو او سو تعلیم له خاص سره دور پکې دا چې دغه خلکو له ارې طبقې سره پکې تعلق لرون کې خلکو او د ارې په خپل خې ځای باندې دومره ویټو او کته دا ویو مچ لکه ارې یو کته ټیکټ جوړو او دا په سلام ډیر زیات لکه تا په ما ډیر زیات مشکل په څنګه مو کوي کدا ډیر زیات دغه دغه مچ لکه دا یو قسم پکې نو چې موږ له اختیار راک چې را تاسو خپل کې خوښي چې مونږ باندې تاو کته چې چاته مو کته نو غار یو کس دی الیکشن جوګو اگر یو کس دی الیکشن دا ولا شو به الیکشن کې دی او به الیکشن هم ګټلې شو دا کومه پورې چې تا کسونو په چیرې مال را کول غار زبر سر پکې دوه نیمه ما چې دا پکې لکه دا ټوره نه غریب ما او دا پکې یو نه دا غار کې کس ما او دا یا کوم خان شرپا وینې چې کوم دی هغه کوم قرباني چې او کوم هغه د خپل تری خاورې د خپل پښتني خاورې د فارغ خپل پښتنه وینه چې کوم د قربان کړي و اصرف د دې د فارغ واچيره غریب ته ژوند خشي د غریب ته بچي سبب کوي د غریب ته بچي نه ام پی ام منستر جوړ شي هغه راځي د نازم په کورته باندې کیږي زما د ټیکټ هغه وجه د به ممدا قوال کنه زه دانه ما چې څنګه تاسو مخ کې چنه کو چر یو الیکشن ګټلی شو او زما د مرګروم زه چې اپلیکیشن ور کړو دې ډیر زیات شکریا په دې ما څه داسې الفاظ نشته چې دا غوښ شکریا دا کوم چې هغه په هر لحاظ سره د ما غمرګري هر لحاظ سره د پوهې په لحاظ سره د شخصیت په لحاظ سره ټول زمانه خو او هغه ټول په خپل انټرویو کې دا ویلو چې را په یک نمبر باندې دا یو شو که په دویم دین دا ډېر د احساس خبره ده چې یو کس اپلیکیشن هم ورکړي او هغه ټولو هغه غونډو زما لپاره پکې کم از کم ته ویلو چې او دا که چا پکې نه وي چې رته نه وي چې په دویم نمبر څوک دی ویل نو یا خیا نو زه د هغوی ډېره زیاته شکریا دا کوم چې یاره که زمانه هغه خو زه به دا بالکل زه په جار باندې یم دې کې هیڅ حق نشته چې پر لحاظ څه خو هغوی الیکشن هم کړی وي د هغوی په دې تنګي تاثیر کې ډېر زیات تعلق هم دی او ډېر ښه کوالیفایډ هم سره داسې خلک وو د جربو د مارکو خلکو را سره او هر لحاظ سره او هغوی هغه کنډیډیټ هم تا دغه وکړو چې یاره منګه دې خپل کشر ورور له دا د غور کو او هغه دام بچی را څلور کله مخ کی دا په دې څه په لاس کې چې ایمان سره دا خبره کولې شو دی وی پټې کستی وي چېرې دا خبره کې وو تاسو کوم ګورو دلته کې تنګي